السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن موږ په پرائیویټ لیول کې یو بل کلاس ریکارڈ کوو او دا ډیر زیات اهم کلاس دی چې تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ او په دې باندې بیا پریکټس وکړئ تاسو چې تاسو سره لږ ډیره آیډیا راځي او سب بیسک کانسپټ موږ ریکارډ کړل تاسو هغه باندې پوه شئ او ډیر زیات ملګري چې کوم دي دا غو ډیر زیات سوالونه چې هغه په دې کې کلیئر شو بیا چې موږ روان ویډیوز وایو نو هغه کې موږ د پروډکټ د لپاره کرایټیریا وایو بیا هغه د لپاره موږ ټولز یوز کوو چې کوم پری ټولز دی هغه به څنګه یوز کوو پیډ ټولز دی هغه به څنګه یوز کوو بیا چې دا غینه پس چې کوم مزید کانسپټ هغه برور دا شانت تاسو ته کلیئر کیږي ټایم سره او چې کوم چیزونه موږ ریکارډ کوو پاری باندې پریکټس کوئی بخپله باندې چې هغه ستاسو ټایم سره یادېږي نننن چې موږ کوم خبره کوو د پروډکټ آیډیاز باره کې دا مطلب دا دی چې د پرایویټ لیبل د پرځو پروډکټ ګورم نو ماته د پروډکټ آیډیا د کم جنرالیزي ماته بس پته لګي چې څنګه پروډکټ ګورم څنګه پروډکټ خلک جوړي څنګه پروډکټ خلک خرڅي نو دا مختلف خبرې دي نو د دې د پر اساس سو بیسک پوینټس دی هغه تاسو ته شیر کوم د ټول سندي په کار سیمپل طریقې سره تاسو کولی شئ تاسو په دې باندې ګورئ چې دا کم پروډکټ دی په کم پلیټ فارم کې جوړيږي په کم ځکه خرڅيږي نو تاسو سره مختلف آیډیاز دا غینه کېدې شي نو دا د څه طریقې دي چې دا مالیکل دي چې دې په مدد سره تاسو پروډکټ رسېږي خدا خبر یا ساتي چې دا ضروري نه ده چې کوم ز تاسو کوم تاسو د دې نه علاوه کومه طریقه تاسو ته پاره خي او تاسو هغه استعمالول شي تاسو یاد تاسو پاغه باندې کولی شي خدا یو سو داسې طریقې دي چې موږ موسلی دا استعمالو نو په دې باندې به تاسو کوم به دا شانت د دې لپاره ټولز هم دي پری ټولز هم دي چې هغه باندې موږ د پروډکټ آیډیا زغستې شو دا شانت پی ټولز دي هغه موږ پروډکټ آیډیا زغستې شو چې کوم پروډکټ دي چې هغه جوړیږي نو اوس په دې کې زموږ سره اول نه چې کوم د نیو ریلیز دي مطلب دا دی چې کوم د سی پروډکټ دی نیو چې هغه په امازون کې نیو خلکو لانچ کړي دي نیو ریلیز شوی دي مطلب دا دی چې هغه باندې خلکو ریسرچ او هغه به لانچ کلی باکه وسوځي نو هغه پروډکټ تاسو انالیسس کولای شي چې دا نیو ریلیز کې کوم پروډکټ دی سم مایند سیټ سره جوړ کړی دی نیو ریلیز شوی دی نو تاسو سره دا اغینه ائیډیا کیږي چې نن سبا کوم پروډکټ خلک لانچ کوي کوم قسم پروډکټ لانچ کوي نو دا په امازون کې موږ ته ډایرکټ پته لګي چې کله تاسو د امازون ویب سټ کولاو کوي او تاسو راشي امازون پیج ته نو تاسو به دې بار کې وګورئ تل کله نیو ریلیز دی باندې چې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو سره پروډکټ راشي چې هغه نیو ریلیز شوی بیا تاسو سره دلته دا کیټګری زم راشي چې په کوم کیټګری کې تاسو په کاری چې په کومه کیټګری کې نیو پروډکټ ریلیز شوی نو تاسو کته شي دا دلته مو سره کیټګریز راځي دا شانت دا بل کیټګری دا که تاسو سره شي دلته دا بل کیټګری دی پروډکټ دی نو تاسو په دې پروډکټ باندې تاسو ریسرچ کولای شئ چې دا بالکل نیو پروډکټ دی په دې پروډکټ باندې تاسو ګورئ ته 8 ریویوز دی په دې باندې یو ریویو دا په دې باندې دو ریویو دی تاسو د سې چې کولای شئ چې دا پروډکټ خلکو ولې نیو ریلیز کړی دی نو تاسو دا شانت پردر انالیسس په دې باندې کولای شئ دا شانت ډیر زیات خپ پروډکټ دی او به تاسو دا کته شي چې دی بي اس ار څومره کم دی او دا شانت ریویوز په دومره نشته ځکه دا نیو پروډکټ دی خو دا سپانسر شو دی سپانسر پروډکټ دی دا شانت دا بل پروډکټ دی دا تاسو ګورئ دا شانت بي اس ار څومره کم دی یو سی مارکیټ ډیو 2 ریویوز دي مطلب دا چې دا بالکل نوې پروډکټ دی دا شته اډورټایزمنت په لیک ډیر کړی دی او دا شته دام نوې پروډکټ دی نو تاسو سره یو د دې نه ائیډیا وشو چې نیو پروډکټ خلک لانچ کوي او هغه دا شته په خو بي اس ار کې لانچ شوی دی او دا شته دا پروډکټ چې کوم دی دا ډیر زیات خسیل لري او کو تاسو دا شته دی بي اس ار وګورئ په پیټن سپلای کې دا پروډکټ دی تاسو دی بي اس ار وګورئ ډیر زیات بسیل کیږي مطلب دا چې تاسو د سې پروډکټ کته شي چې کوم خلکو نیو لانچ کړي نو دا یو طریقه شو چې موږ په دې باندې پروډکټ کته شو دا شته بیا موږ سره بیسټ سیلرز دي مطلب دا چې کوم د سې پروډکټ دی چې هغه ډیر زیات خرڅيږي مطلب امازون یو پروډکټ ډیر زیات خرڅيږي هغه امازون یو ټیګ ورکي بیسټ سیلر ټیګ ول ورکي مطلب چې کوم پروډکټ ډیر خرڅيږي نو هغه امازون دغه سره یو بیج ولي کې دا بیسټ سیلر پروډکټ دی دا ډیر زیات سیوا خرڅيږي په کومه کیټګری کې چې کوم بیسټ سیلر پروډکټ نو هغه تاسو کته شي نو هغه د پاره به تاسو راشي امازون پیج ته نو بیسټ سیلر چې کوم دی دلته موږ سره دلته ملاويږي او دلته موږ سره بیسټ سیلر ملاويږي کو دلته نه نو بیا بدلته تاسو سره ملاويږي کله کله دلته نه نو بیا دلته ملاويږي او کله کله دوه نه ځکه ملاويږي دلته مشته او دلته مشته اکثر کسان پدې کې دا به نشي معلوموله نو دا بیسټ سیلر باندې تاسو کلیک کوو کې دا سپه ده امازون کې دا مختلف کیټګریز دي اوس کو دا بیس سیلر کلیک کوم نو دلته به زما سره ونډو راشي او باقي کې به دا ټول کیټګریز دلته راشي ما ته بوچ ته به کم کیټګری کې بیس سیلر ګوري نو زه دلته کلیک کوم بیس سیلرز باندې دلته ما سره دلته به دا ټول کیټګریز راشي دا اوس مختلف کیټګریز رات اوس زه دلته کلیک کوم په دا ډپارټمنټ مطلب دا دي چې کیټګریز اوس زه کلیک کوم زموږ چې په بیوټي اند پرسنل کیر کې ما ته پروډکټ غو نو دا کیټګریز به ټول ختم شي دا د بیوټي او پرسنل کیر کیټګریز به ټول دلته راشي بیا فور ایگزامپل زه دلته ورکم چې هیر کیر د پاره ما ته پکار دي نو بیا به هغه د هغه ریلیټډ سره کیټګری راشي ګوري تاسو دلته خو زما مطلب دا دي چې دا پروډکټ تاسو کته شي چې دا پروډکټ ډیر زیات خرڅيږي په بیوټي او پرسنل کیر کې په چدل تموږ یو کیټګری بل سلیکټ کو پر تاسو بنورم کلیر شي تاسو د سی یو پروډکټ ځان نه سول شي دا شانت به پدې کې تاسو کلیک وکړئ په بیوټي او پرسنل کیر کې نو دلته نور کیټګریز موږ سره رال اوس تاسو ګوري پدې کې د بیوټي او پرسنل کیر کې کوم مزید کیټګریز دی هغه موږ سره رال پدې کې تاسو د مختلف پروډکټ راځي به دا شانت زو هم چې په هیر کیر کې راشي نو به بدلته په هیر کیر کې مختلف کیټګریز ما سره راشي که هیر سټایل او دا مختلف ارس به راشي چې کوم به په هیر کې پردر کیټګریز موږ په کار لیک فور ایگزامپل دیک دا چې زه هیر کیر سلیکټ کوم نو ما سره نور دا دی راشي د هیر ریلیټډ دا دی نور کیټګریز رال نو مطلب دا دی چې دلته نور ما سره داسې پروډکټ رال چې دا د هیر سره ریلیټډ دی نو دا شان تاسو بده کې مزید کته شي نو زه بده کې به پر در ګون بل کیټګری هغه هم تاسو سره راشي نو دا یو طریقه شو چې موږ په بیس سیلر کې بیا موږ ته په کومه کیټګری کې کومه سب کیټګری کې موږ ته پکاري کومه مین کیټګری کې پکاري نو تاسو دغه طریقې سره یو پروډکټ ځان رسول شي چې تاسو ته پته ولګي چې په کومه کیټګری کې کوم قسم پروډکټ خلک خرڅي دا هغه پری طریقې دي چې موږ امازون کې پروډکټ سرچ کوو بل دا چې موږ د امازون په سرچ بار کې سولې کو مطلب دا دی چې موږ اوس موږ د سنرایز چې موږ په کې سولې کو خو هغه
د پاره بیا تاسو پله مینټلټی یوز کولای شئ. لکه فار ایگزامپل د امازون په سرچ کې زولی کوم دا د امازون سرچ بار دی. اوس فار ایگزامپل ما سره څه د پروډکټ ائیډیا نه خوځلته یو پروډکټ اس فار ایگزامپل ولیکم نو ما صرف بی ولیکو دا غید په اغه سره ما سره ډیر زیات سجیشنز رال به به دا مونږ وایو چې دا سجیشن مونږ سره څنګه راځي. او مطلب دا دی چې دا ډیر زیات کټیګری فار ایگزامپل زدا ګورم چې دا کم پروډکټ دی. فار ایگزامپل صرف یو لپس د لیکلو د وجه ما سره دا د امازون په خپل باندې کمنټ لته کم قسم پروډکټ بیا ګوري بیا مونږ سره ائیډیا راشي نو دا نور مختلف پروډکټس دي بیا مونږ سره دی کی چې کم دی په دې کې مونږ سره دلته امازون نور آپشنز هم راولي چې کم کم آپشنز کې مونږ ته پکار دي تاسو بیا په هغه کې سلیکټ کولای شئ. نو دا بل طریقه ده چې تاسو دلته په امازون سرچ بار کې س ټایپ کوي هغه خپل تاسو ریکمند کوي چې تاسو کم قسم پروډکټ سرچ کوي او بل چې کم دی ماینس سترنګ میتھډ دی مونږ سره چې مونږ امازون سرچ بار ته راشو مونږ ته د پروډکټ بار کې س ائیډیا نه. نو دا د سې طریقه ده چې دلته مونږ ماینس ولیکو او د ماینس نه پس مونږ هر څه ټایپ کو دا سې یو رندم لپس ټایپ کو او هغه مونږ سرچ کوو امازون به مونږ سره خپل باندې پروډکټ راولي. تاسو صرف پکار ده چې اول سٹارټ کې صرف ماینس دا من پی نشان چې کم دی دا مونږ وکړو او به سې لپزم تاسو ځان نه سولي کوي ټایپ کوي او به انټر کوي. نو دلته به رندم پروډکټ تاسو سره امازون راولي مختلف پروډکټ به تاسو راشي نو مختلف کټګریز پروډکټ به نو هغه به تاسو وګوره چې کم کم قسم پروډکټ. نو مطلب دا دی چې دا هغه ائیډیاز دي چې مونږه کته شو اوس فار ایگزامپل به کې تاسو کم پروډکټ پر درګوري دا وګوري به په علی بابا کې وګوري به په امازون کې د سینور پروډکټ سرچ کوي چې کم کم خلک دا خرڅي بیا هغه تاسو پوهیږئ څه کانسپټ پاره کې ما تاسو ویلي دي سره روان دي. نو بیا دا شان دا پروډکټ تاسو وګوري دا پروډکټ تاسو وګوري تاسو دا شان ته په اسانۍ سره مختلف پروډکټ کته شي. تاسو صرف پکاره چې دلته صرف تاسو ماینس سوري کوي او بیا دا غي مخ ته چې تاسو سټ ټایپ کوي مکس یو سول ابزونه ټایپ کوي او بس تاسو انټر کوي صرف نو تاسو سره به رزلټ راولي امازون او بیا پاره کې تاسو پر در کته شي. بیا تاسو سره دا شان ته دلته بیا کټګریز دي تاسو بده کې کټګری سلیکټ کولای شي بده کې ریټینګ والا سلیکټ کولای شي مونږ به کم اس کم دا کم ریټینګ والا ګورو چې کم سیوا ریټینګ نو مونږ ته بدل تر شي د دین مونږ ته ائیډیا ملاويږي چې مطلب دا د کم خ ریویوز والا پروډکټ هغه مونږ کته شو. بیا دا شان ته مونږ ته پرایس خي هغه مونږ کته شو. بیا دا شان ته ډیلز کې مونږ ته خي نیو کنډیشن اولډ کنډیشن کې اولډ کې مونږ نه ګورو مونږ په نیو کې جوړو نیو کې خرڅو. نو مطلب مې دا دی چې تاسو چې کم ځکم بیا ګورئ نو تاسو سره ټوري آپشن دي د پروډکټ د کټو د پاره خدای دې ستري کې دي چې دا تاسو په استعمالوي نو تاسو په اسانۍ سره د پروډکټ ائیډیا راځي چې څنګه څنګه پروډکټ خلک جوړي او څنګه قسم پروډکټ خرڅيږي. بیا دا شان تاسو د ډیلز والا پروډکټ کته شي مختلف ډیلز کې پروډکټ خرڅيږي ټوډي ډیلز کې تاسو کته شي دا په ډیلز باندې کلیک وکي نو بیا هم دا شان تاسو سره کټګریز هم راشي دا شان تاسو مختلف پروډکټ هم تاسو سره راشي نو دا شان تاسو سره مختلف کټګریز رااله د ډیلز تاسو کوم کټګری کې ګورئ کني تاسو دا سلیک لاندې راولي نو دلته به تاسو سره پروډکټ چې کم پروډکټ کې په کم کم پرسنټیج کې خرڅيږي چې څومره ډیلز باغه لګیدل بیا تاسو کته شي دا شان تاسو بیا تاسو دا کټګری دا غم سلیکټ کولای شي. بیا دا شان تاسو ډیل ټایپ سلیکټ کولای شي کم قسم ټایپ ډیل تاسو پکاره بیا دا غي پرایس رینج تاسو پکاره چې 25% 50% 100% 100% دا غي هغه باندې ډیل لګیدل دا اوس مختلف پرسنټ ډیل په غو باندې لګیدل تاسو د دینم سلیکټ کولای شي. دا شان تاسو ډیسکاونټ کې کم دی تاسو بده ډیسکاونټ آپشن کې کته شي چې کم کم باندې څومره ډیسکاونټ دی. او بیا دا شان تاسو کسٹمر چې ریویوز دی هغه تاسو کته شي چې کم پروډکټ باندې څومره ریویوز دی خو موسټلی به تاسو د خو ریویوز والا پروډکټ دلته سلیکټ کوی. نو دا یو بل طریقه شو چې تاسو بده طریقې سره پروډکټ کته شي. او بل زموږ سره دا طریقه ده چې موږ یو پروډکټ کولاو کو پاره کې چې 4 ریویوز ور کړی دي نو هغه ریویوز والا پروفایل کولاو کو چې هغه کم کم قسم پروډکټ خرڅي نو دا هم تاسو ته کوئکلی خېم اوس فار ایگزامپل په دې باندې د کس ریویو ور کړی دا نو دا شان تاسو دا ګوري چې کم کسان ریویو ور کوي او کم کم قسم پروډکټ اخلي نو دا به تاسو دا ریویوز کولاو کوي چې کم کسان څومره ریویوز ور کړی هغه به تاسو سره راشي. دا شان تاسو ته دا دا یو کس دا پروډکټ هغه ستدار ریویو پور کړی دا تاسو دا اوپن کړئ دا بل کسٹمر دا تاسو دا سه اوپن کولای شي نو دا شان تاسو به یو کسٹمر چې کم دی هغه پروفایل لوړوي پاره کې به مختلف پروډکټ باندې هغه ریویو ور کړی نو دا تاسو سګوري دا پروډکټ دی یو دا پروډکټ دی دا په دې باندې ریویو ور کړی په دې مور کړی نو دا تاسو کته شي اوس فار ایگزامپل دا پروډکټ دی په دې باندې ریویو ور کړی دا پروډکټ تاسو اوپن کړئ په امازون کې نو سیمپل تاسو دا پروډکټ کته شي خلک په کم کم قسم پروډکټ با اخلي او پاره باندې ریویو ور کوي نو دا سه بل پروډکټ دی تاسو د سه دې تراتلی شي نو دا شان تاسو سره ائیډیا کیږي چې کم کم قسم پروډکټ خرڅي یو کم کم قسم پروډکټ باندې خلک ریویوز ور کوي نو دا شان تاسو د ریویو پروفایل کته شي چې هغه تاسو اوپن کوي هغه کم پروډکټ غیستی په کم باندې ریویو ور کړی هغه پروډکټ په امازون کې تاسو اوپن کوي نو تاسو ته به ائیډیا وشي چې خلک کم کم پروډکټ اخلي او پاره باندې کم ټایپ به ریویو ور کوي چې هغه پروډکټ خده یا بیکار دی. او بل زمونږ سره یو بل ویب سټ دی جمپ سپرنٹ پاره کې مونږ دا کته شو چې امازون کې کم کم قسم پروډکټ ریلی شوی دی په کم کم قسم پروډکټ باندې ډیسکاونټ دی نو هغه تاسو کته شي الته او هغه په امازون کې کته شي نو هغه دا ویب سټ دی دا تاسو کته شي دلته مختلف کټګری زم دي تاسو دا لاګین کولم شي دا اوس مختلف پروډکټ دی دا تاسو ګوري پدې کې کم پروډکټ کم تاسو اوپن کوی هغه تاسو اوپن کوي او په امازون کې په باندې عمر ډیسکاونټ دی اوس فار ایگزامپل دا پروډکټ دا زو اوپن کم او دا زو امازون کې دلته نه اوپن کم نو دا به ماته وخه چې دل د عمر ډیسکاونټ په امازون کې دی او التم پی دی نو دا مونږ سره ټول هغه پروډکټ خای چې کم باندې ډیسکاونټ دی نو مونږ ته دلته نن پته لګی چې کم کم پروډکټ دی چې هغه په امازون کې خرڅيږي دا اکثر نیو پروډکټ خلکو په ډیسکاونټ باندې خرڅي چې خلکو دیو ته ریویوز ملاوي شي چې هغه پروډکټ رینک شي او سیل شي واشي نو دا ساده ډیر زیات کسان دي چې دا خپل پروډکټ دلته لیست کړی دی او دلته پدې باندې مختلف ډیل زغو لګولې دي او خرڅي نو د دې ویب سټ نن تاسو ته ائیډیا کې دي چې دا نوم دې تاسو به سرچ کولای شي. او دین علاوه د ای کامرس چې څومره نور پلیټ فارمز دي تاسو پیژنې علی ایکسپرس علی بابا دی دا شانت والمارټ دی ای بی دی مختلف پلیټ فارمز دي هغه تاسو سرچ کولای شي چې باقي کم کم قسم پروډکټ خرڅي
یو پکم قسم پروڈکٹ باندې ڈیلز دی کوم نیو ریلیز شوی دی باغه کیم بیا تاسو داسې کته شي لکه فور ایگزامپل د علی بابا دینو تاسو پته د علی بابا کې مختلف کیټګریز مو سره بیا تاسو کته شي کوم کوم قسم پروڈکٹ دی چې غو نیو ریلیز شوی دی غو خرسيږي دا غو پرایس او ار ستا سره دلته ائیډیا راځي چې نو د ټرند تاسو پته لګی چې اوس د کوم پروڈکٹ ټرند دی لکه دلته سره دلته پدې کې دار یو پروڈکٹ د پاره خپل اپشن دی چې کوم ټرندینګ پروڈکٹ دی کوم ټاپ پروڈکٹ دی چې ار یو پروڈکٹ تاسو پکاري نو تاسو هغه سره دلته کتلی شي دا غو کیټګری کته شي چې په کومه کیټګری کې تاسو پکاري نو د پروڈکٹ د پاره ډیر زیات ائیډیاز دی ډیر زیات ویب سایټس دی چې هغه مونږ کته شو او د سیدا علی ایکسپریس ویب سایټ دی تاسو پدې کې کته شي پدې کې موږ شانت کیټګریز دی مختلف پروڈکٹ دی چې کوم کوم قسم پروڈکٹ خلک خرڅي نو دا ائیډیاز صرف تاسو د پاره چې صرف تاسو پدې باندې پوښتې چې څنګه تاسو پروڈکٹ سرچ کولی شئ د پروڈکٹ د پاره ائیډیاز غوښته شي دا غو کیټګریز کته شي نو ما پدې غره تاسو سره شیر کړي چې تاسو پدې باندې پریکټس وکړي بیا چې موږ روان کلاس وایو موږ په کرایټیریا باندې وایو چې پیل لپاره کومه کرایټیریا پکار ده او بیا دا شان د پروڈکٹ هانټینګ د پاره چې کوم ټولز دی موږ باغی یوز کوو نو تاسو په پاره باندې کوشش کوئ ځان پوه کوئ تاسو بدا ویډیو وګورئ صحیح په ځان پوه کوئ پدې باندې په خپل پریکټس هم وکړئ نو ان شاء الله چې بیا کوم مزید کنسپټ دی هغه مخکې کلاسز کې ریکارډ کوو.